د سیمه ایزو پولیسو د قومندان شیخ اکرم جنازه کې ځانمرګ برید د غرمې نه مخکې څه د پاسه 11 بجې شوې او بریدګر د جنازې په اولنو سپونو کې ځان خوندي کړو. د جنازې ګډونوال وای امام لا تکبیر نه وکړی چې د زورورې چاودنې سره د انسانانو غوڅ شوي اندامونه په شاتنو سپونو کې راپریوتل. تقریبا دومره خلک چې کله بموال کو زه یعنی شاید حالم جنازه کې ولاړم، زما چپ خوا ته زما ورور ولاړو اسماعیل نومېده، هغه ولاړو او چې موږ د مړي وکتل دغه مړو باران وسم، ما چې زنګ وو ورور ټلیفون مې بند و، چې کله مې وکتل ورور ټلیفون مې بند دی، چې ګورم مړي چې مې جکل ګورم ورور مې پکې شهید پرو دی، هېټ کې مې واچوه رینجر کې ډارک هسپتال ته مړاړو، دلته ډاکټرانو هم چاند بس مالته ساور کړی و. چارواکی وای دغه پیخه کې لږ تر لږه څلیرش کسان وژل شوي او تش په ته ټپ یاندي. آخري ارقام چې موږ لرو څلیرش کس شهیدان شوي دي او تش په ته کس زخمیان دي، خو کېدای شي د ارقام تغیر شي. د شهیدانو په منځ کې د ننګرهار د ولایتي شورا تکړه وکیل لالا خان هم شامل دی. طالبانو په دغه پیخه کې لاس لرل رد کړي او د جنازې په مراسمو شوی دغه بریدې غندلی دی.